ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو تیر درس کې مونږ په دې خبرې وکړې چې څنګه کولای شو مونږ د خپل هاٹ میل آی ډی یا ایمیل ادرس او یا هم د آؤٹلک ډاٹ کام ایمیل ادرس په آؤٹلک پروګرام کې سیټ اپ کو یا تنظیم کو یا غدل تا کنفیګر کو اوس په دې خبرې کو په دې ویډیو کې چې څنګه کولای شو مونږ د خپل د دفتر یا په کوم اداره کې چې مونږ کار کوو رسمي کوم ویب میل چې لري مثلا زمونږ ویب میل ډومین چې دی انټر کانټینینټل کابل ډاٹ کام دی نو زما ایمیل چې دی آی ټی اٹ انټر کانټینینټل کابل ډاٹ کام دی دا زه استعمالوم نو که چیرې زه وغواړم چې دغه آفیشیل یا رسمي ویب میل په آؤٹلک آی ڈی کی یا ہاٹ میل آئی ڈی کی کنفیگر کم سے کم نہ ویل کی چې کله کله زه د کمپیوټر ته لاسرسی ونه لرم دی آؤٹلک پروگرام ته او یا هم زمونږ سرور د داخلي د دفتر انټرنیټ خرابیږي صحیح ده نو بغیر د غنم که چیرې ته وغواړې چې ته په هر ځای کې اوسئ خپل د دفتر ایمیل ته هم لاسرسی ولرې په خپل موبایل کې یا په خپل په شخصي کمپیوټر کې چې څوک ایمیل کوي یا کوم بله مسله منځته راځي نو اوس که چیرې مونږ وغواړو چې دغه رسمي ایمیل د دفتر چې دی هغه خپل شخصي ایمیل کې تنظیم کړو چې کله هلته ایمیل راځي یوه کاپی دلته ماته راشي یعنی دلته ما سره هم تنظیم وسي دې دپاره زه څه کوم راځم بیا سیټنګ ته سیټنګ ته چې راغلی د هغه نه وروسته ویو آل سیټنګ باندې به کلیک وکړئ بیا به میل ته راشي بیا به سنکرونایز ایمیل باندې به کلیک وکړئ او دلته وګورئ مونږ سره یو آپشن دی مخکې خو مونږ په دې خبرې کړې وي دلته مونږ سره یو بل آپشن دی منیج یور کن وبخئ اډ ا کنیکټیډ اکاؤنٹ که چیرې ته غواړې چې خپل نور اکاؤنٹونه کنیکٹ یور ادر اکاؤنٹس خپل نور اکاؤنٹونه چې هغه که د جی میل وي که مثلا د رسمي ایمیل ادرس یا غیر رسمي ایمیل ادرس هغه وغواړې دلته ځان سره کنیکټ کړي چې د هغه نه تا ته هغه ایمیلونه دلته امپورټ کړي نو مونږ دې دپاره بیا دې نه دې آپشن دو آپشنونه استفاده کوو که چیرې جی میل یې داخلو او که نور یې داخلو مونږ اوس جی میل نه غواړو تنظیم کړو مونږ غواړو چې خپل رسمي د دفتر بل ایمیل ادرس چې دی غواړم په آؤټلک یا هاٹ میل آی ڈی کې کنفیګر کړم نو دې دپاره زه راځم په دې باندې کلیک کوم چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو داسې یو صفحه خلاصیږي دلته به تاسو خپل مکمل نوم ولیکئ محمد اسلام سیف زاده ایمیل ادرس څه دی آی ټی اٹ انټر کانٹینینٹل کابل ډاٹ کام کابل ډاٹ کام دا مې ورته ولیکو صحیح شوه دغه نه وروسته به خپل د ایمیل ادرس پاسورډ ورته ولیکئ چې څه شی ستاسو د ایمیل پاسورډ دی دا مې ورته ولیکو تاسو چې دا ایمیل تنظیمول غواړئ په خپل آؤټلک یا هاٹ میل آی ڈی کې غواړئ هغه دپاره د مایکروسافټ اکاؤنٹ چې دی د مایکروسافټ سیستم یعنی آؤټلک یا هاٹ میل یو جدا فولډر جوړ کړي چې په هغه کې ستاسو ایمیلونه ټول مشخص معلومي چې دې ایمیل ته کوم ایمیل نه راځي هغه دپاره جدا فولډر جوړ کړي او که نه ته وایي چې نه همدغه ایگزیسټنګ فولډر چې دی کې دغه شي مرچ نه ورته چې جدا فولډر جوړ کړه د دې په نوم باندې او هلته دی انباکس ته زما چې کوم ایمیل نه دته راځي د دې په انباکس کې دې راشي جدا اوس که ته غواړې چې اوکے باندې کلیک وکړې نو دا خپله د آؤټلک یا هاٹ میل د کوم ویب میل چې دی دا ستاسو د آی ڈی کنفیګریشن کې زه ورته یم چې نه چون بعضې سیټنګونه دي زمونږ د خپل ویب میل زه غواړم منول دا کنفیګر کړم نو دې باندې مې کلیک وکړو اوکے مې کلیک کړو چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو داسې یو بله صفحه خلاصیږي دلته تاسو لکه مخکې چې مونږ کنفیګریشن کوله د پاپ او آی ایم اپ دلته مونږ نه پوښتنه کوي چې تاسو کنفیګریشن د څه پاساس باندې کوئ د آی ایم اپ پاساس باندې کوئ که د پاپ پاساس باندې کوئ زه ورته یم چې نه د آی ایم اپ پاساس باندې هماغه پخوانۍ خبرې دي خو سیستم جدا دی دلته به تاسو خپل انکمنګ آی ایم اپ سرور سیټنګ ولیکئ پورټ نمبر به انتخاب کړئ او بل انکرپشن سیستم تاسو معلوم کړئ چې ستاسو ایس ایس ایل سرٹیفکیټ لري که نه لري او په همدې شکل آؤٹ ګوئنګ یا ایس ایم ٹی پی سرور به مشخص کړي او پورټ نمبر به مشخص کړي دا معلومات تاسو چې کله خپل هغه رسمي ویب میل ته د دفتر لاګن شي دا اوس وګورئ زه خپل د دفتر رسمي ویب میل ته لاګن شوی یم دلته دې نه مخکې چې خپل هغه ایمیلونه چک کړئ دلته لاندې یو آپشن دی مونږ سره کنفیګر میل کلاینټس په نوم باندې چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ که چیرې تاسو غواړئ دغه خپل رسمي ایمیل ادرس د دفتر په خپل موبایل کې یا کمپیوټر کې کنفیګر کړئ نو دلته دا سیټنګ لري ځان دپاره دلته وګورئ دغه سیټنګ دی که چیرې ستاسو ویبسایټ ایس ایس ایل سرٹیفکیټ لري نو تاسو به دغه تنظیمات اخلئ
که ایم اپ استعمالوی دا پورت نمبر به واخلی که پاپ 3 استعمالوی دا پورت نمبر به واخلی او په اس ام ټی پی کې چون دواړو لپاره یو شی دی نو آؤٹ گوئنگ سرور کے بداولی کی او پورٹ نمبر کے بداولی کی او کچیری نان ایس ایل ایل یعنی ایس ایس ایل یعنی مطلب دار چې تاسو ویب سایٹ یا دا ڈومین چې کوم تاسو هغه سیدا ایس ایس ایل سرٹیفکیٹ نه لري نو بیا به تاسو دا کنفیگریشن اخلي دا چې زمونږ ڈومین چې دی یا دا ودمل چې دا چې دی ایس ایس ایل سرٹیفکیٹ نه لري نو زه کوم دغه تنظیمات اخلم دلته اوسو ګورئ انکمنگ سرور چې زمونږ دا دی دا د میل ڈاٹ انٹر کانٹینٹل کابل ڈاٹ کام دا مې کاپی کو دلته راغلم اوبخی په خپل آؤٹلک یا ہاٹ میل آئی ڈی تا دام دلته پیسٹ کو پورٹ نمبر دلته دس نہ سو دری دش در نوی دی دلته وګورې زمونږ سو دی پورٹ نمبر دی د ایم اپ دپاره یو سلو دری سلویخ نو دلته مونږ سو لیکو یو سلو دری سلویخ لیکو ځکه چې مونږ ایم اپ انتخاب کړی دلته بره کچیرې پاپ تھری بیا به دلته تاسو دغه پورٹ نمبر ورکوي یو سلو لس به ورکوي بل آؤٹ گوئنگ میل سرور چې زمونږ هم دې سره یو شی دی میل ڈاٹ انٹر کانٹینینٹل کابل ڈاٹ کام دی دغه اخلمه دلته پیسٹ کوم او آؤٹ گوئنگ سرور پورٹ نمبر چې زمونږ پنځه سوه اووه اتیا دی او دلته هم پنځه سوه اووه اتیا دی بل ستاسو انکرپشن میتود چې دی ستاسو ویب سایټ یا ډومین چې دی ایس ایس ایل سرٹیفکیٹ لري زه ورته یم چې نه نه لري ایس ایس ایل سرٹیفکیٹ نو دغه نه وروسته چې کله تاسو دا کار وکړو فقط څه کار به وکړئ یو اوکے باندې به کلک وکړئ چې اوکے باندې به کلک وکړئ ستاسو دغه رسمی د دفتر ایمیل چې دی او بخې دلته مانه یو شی پاتې شو یوزر نیم خو بیا هم فرق نه کوي نو تاسو وګورئ دغه زمونږ که ایډیټ کوئ ایډیټ کولی هم شي بیرته ایډیټ باندې کلیک کړئ دلته دا اټکولی شي یوزر نیم پر سره دا تنظیم شوی دی زمونږ ډسکارډ باندې کلیک کوم زمونږ دغه د دفتر رسمی ایمیل ادرس چې زه استعمالوم دا ایمیل ادرس ما د خپل ہاٹ میل یا آؤٹلک آئی ڈی کی ځان سره دلته کنفیگر کو زه چې اوس کله دا ریفرش کلیک کوم نو هغه آئی ڈی به تاسو وګورئ دلته به موږ سره اډ شي وي فولډر باندې کلیک وکړئ وبخئ دا دې راغی دا اوس وګورئ دا زمونږ د هغه د دفتر رسمی ایمیل ادرس چې ما ځان سره دلته اډ کو اوس چې کله د آئی ٹی ایمیل ته زما څوک ایمیل کوي نو یوه کاپی به دلته د آؤٹلک ته دلته به ماته ښیي او دلته به ماته هغه ایمیل ادرس کوي چې تا ته دغه دلته راځم د دې په انباکس باندې کلیک کوم چې په انباکس کلیک کوي ټول ایمیلونه دلته راځي دا اوس وګورئ دغه ایمیلونه چې دلته وو ټول ماته زما خپل شخصي ایمیل ادرس کې هم اوپن شو را خلاص شو نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ نور ویب میل شخصي ډومینونه چې چیرې تاسو کوم شخصي ډومین اغستئ که هغه ډاٹ کام وي که ډاٹ ایف وي یا ډاٹ او آر جی هر یو چې تاسو کولی شئ په خپل آؤټلک او یا ہاٹ میل آئی ڈی کې ځان دپاره کنفیگر یا تنظیم کوي نو دا وو دوستانو زمونږ د ہاٹ میل او یا هم د آؤټلک ڈاٹ کام د درس آخري ورځ او په همدې ځای باندې مونږ د آؤټلک ڈاٹ کام یا ہاٹ میل ڈاٹ کام درس ختمو په نور درسونو کې انشاءالله په فیسبوک باندې خبرې کوو.